زمان پیغمبر علیہ السلام مکہ مکرمہ کے اللہ پیدا کر او ابتدائی سلویخ کالا ہر چاہ دا قدر و دا عزت پا نظر بکتل صادق او امین بے وطوی او سلویخ کالا پس چھ پیغمبری ملو شلا دا ٹول خلق مخالف شو ہر قسم سختی تکلیفوں نہ بے وطر سوال اسلامی مشن پا کافر و بد لگے دا پیغمبر علیہ السلام خپل زامن معشوم والی کے وفات شوی دی زامن او پا معشوم والی کے وفات شوی دی کافر و دا پیغور کچھ دے با مرشی او زامن نشتا نسل بے ختم شی بے نام و نشان مشی پیغمبر علیہ السلام بے نام و نشان چاچے زامن نوی دا عام خلق و تا میرات وی دا میرات تے دن رست و بیاس و نشتا دا تکی ام پیغمبر علیہ السلام زلطا درد رسو کدے کافر ہوئے پیغمبر علیہ السلام میرات تے رست نسل نشتا اللہ پاک سورۃ الکوثر نازل کچھ انا اعطینا کل کوثر کوثر پا جنت کے یو نہر دے او پا میدان حشر کے یو حوش دے یو لوے طالاب دے میدان حشر کے حساب کتاب کی گی او دا طول مخلوق پا نور باندے پا گرمے کے ولار دی نو دا پیغمبر علیہ السلام امتیان با دا غی حوز کوثر تا ورزی او دا کوثر او ببسکی نو دادا سی اوبری جی بیادی نپس تندہ نلگی گی او دا غی اوبا اگه تا دا تالاب تا گلاسونا دا اسمان دا ستورو پا مقدار یعنی طول امت تا با اریو تا گلاس ملاوی گی اور بیام پا کدا سے نیازبین با ملاوی گی پیغمبر علیہ السلام پا پلاس مبارک پا چونگو دخنکی اوبورا چاہی مور چی معشوم لب اوبور کئی نو پا کور کے جام مشتا و گلاس مشتا و پیالے مشتا و مور دا مینی نا چونگ را لگی و معشوم دخنکی اوبورا چاہی دا دا مور مینی دا نو پا امت کے بمدا سے نیازبین وی چی پیغمبر علیہ السلام پا پل چونگ باندے بہت دا سے اوبورا چاہی نو دا یو حوز کوثر دے و پا جنت کے نہر کوثر دے او دا کوثر خپل مانا خیر کثیر دیر زیاد خیر یواز دا کوثر تالاب یا نہر نا دین آلاو پا دیر لوے برکت و خیر پیغمبر علیہ السلام تا اللہ ورکڑی دی نو اللہ تسلی ورکڑا پیغمبر علیہ السلام تا انا اعطینا کل کوثر منگتا تا دیر لوے خیر در کڑی دی فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ نو چھے کلا اللہ خیر در کنو بطور شکریہ فَصَلِّ مُنزْكَوَا وَانْحَرْ او نحر کوا نحر دا اوخ قربانے دا وی غوا میخا گڑا چیلے چھے علالے نو بولے اتر سمیلوا او پمارے چار را کاغ دیتا زبح وی او اوخ چھے علالے نو دیبا پا دریخ پی ولالو دا یو اخ پا ولدا سی را غنڈا کیو دینا با پڑی توکی یو اخ پا دی ولو تللو پا دریخ پی ولال دی و دی مرے کی دی دی کچی را کم قط غنڈی دی دی رسو کی والا چارا دا سی نیغ ورودن با چی چارا دیوٹن با لدک دی که طول را گون را جمع دی اپا دی تیر چارا با دی کٹ شو لکسات وی نا اوبیگی نبیا پا قلا دا اوخ کی دی سات نبیا اوخی جی دیتا نحر وی نو دا اوخ قربانیتا نحر وی فصلی لربک وانحر تا منز کوا او قربانی کوا ان شان اکا هو الابتر بے شک استا دشمن بے نام و نشان نی تا بے نام و نشان نی او استا دشمن
بے نام و نشان دے. ابو جہل پیغمبر علیہ السلام دشمن دے. کچرے تاریخ اسلام نوے نو دا ابو جہل نم بچا نو اغشتے نو دا تاریخ اسلام دا وجہ دا ابو جہل نم شتا اسو کو تا دوا کئی دا صحابی نم چی وورن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ لی تی رضا شی دا یو بل نیک و بزرگ نم چی والے نو رحمت اللہ علیہ دا اللہ رحمت دیوی ابو جہل تا سوک دا نم اخلی نوت رحمت اللہ علیہ وی نوت رضی اللہ ہوئی سپک دے سپک بوی دا تاریخ اسلام دا وجہ نمشتا دا نم پا نم عصاب ندے این نشان اکہو الابتر دا دشمن بے نام و نشان دے. اور دا پیغمبر علیہ السلام نم تر قیامت با ہر وقت ذکر کی دا پیغمبر علیہ السلام نم مبارک تر قیامت ہر وقت با ذکر کی 24 گھنٹے مسلسل پا دنیا کے دا آزان آواز چلی گی سار بانچ شروع شی دے مشرقی ملکنو کے نو منٹ کو پس دا سے دے قبلے تا چرازے نو پا بلا علاقہ سبا کی گی سبا کی گی نو چر ماس پخین پورے دا دا سار بان کو چلی گی نو پسی دا ماس پخین منزل تا بیا شروع شو نو ٹول روی زمین باندے آزان ار وقت روان دے نو ہر آزان کے اشہد ان لا الہ الا اللہ نو پسے اشہد ان محمد رسول اللہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نم بہا میں شوی ان شان اکہ والابتر ستا دشمن بے نام و نشان دے. نو چا اللہ سمر دیر لوے خیر ورکا نو بطور شکریہ من اور قربانی بے لازم شلا اور قربانی زمان دے ابراہیم علیہ السلام اور دے اسماعیل علیہ السلام یادگار ہم دے اور پدے کے دیر لوے اجر اور ثواب ہم دے. صحابہ کرام تب کی قربانی سے شہید ہوئے سنت ابیکم ابراہیم داستا سو دا بابا ابراہیم علیہ السلام سنت دی ویدا سنت دی زمان پکے سو ویدا ہر وقت پا بدل باندے با اللہ نیکی در کئی اجر ثواب بدر کئی نو پا دے ساروی وقت سوم رہی دا ہر وقت پا بدل ہر بندلا اللہ اجر و ثواب ورکی دا یو چیلے دا وقت وقت خو با من ٹول رس کے اولش میرے نیشو سوم را دیر دی پا ٹول بدن با سوم رہی دا بیش میرے ثوابونا دا اختر پرس پا قربانے کی دی پا بل سکی ندی چسو کوئی چی دا پیسے والا خوار غریب لے ورکو دا آگا ور پکار شستا با دا قربانے ثواب شی نا دا قربانے ثواب دیو نشو اگر خوار غریب سر امداد تعاون دیو کہ دا غیب اجر ثواب بیل در کی وہ قربانی دے نہ کرے نو مجرم پاتش ہوئی اچھا چالا اللہ وسور کڑی وی صاحب نصاب وی نو دے دے قربانی کئی دا قربانی دے سارو دا پارا عمرم شریعت مقرر کڑی دے نو غوا میخا دا دے دو کال عمر پکار دے نقوا قوائی میخور سرنا وغیرہ عمر چی دا دو کال نکمی نقربانی پی نکی گی کہ او کور کے او بچے پیدا شو دا لوی اختر پروس باندے نو دو کال پس دا لوی اختر پروس باندے پڑھون بے روز با دا دو عمر دو کال شی نو پڑھون بے روز قربانی نا پس حوال پی کی گی بیا پڑھو میں رس کرے ہو کہ یو رس کم دو کال عمر دے نکی گی پی نو کہ پس حوال شی نو دا غروز پورا شولا روز با پیوشی دا غاخون لازمی نلی و دا زمیدار دا دے غاخونو پا اندازہ پوئی گی چا عمر بے دوم روی دا غاخونو خبر پکے پا عوامو کی مشہور دا و اصل شی دا با دے ساروی عمر دے نو چی عمر دو کال پورا شوی وی غاخون چی ارس عمروی قربانی پی کی گی او که دو کال نکامو بیا پی نکی گی غاخوائی میخ سندا دو کالا او دا اوخ عمر 15 کالا دا اوخ قربانی چی سوک کئی نو چی دا 15 کالوی نکی گی پی او دا چیلو عمر پورا کال پکار دے دا چیلو عمر چیلے چیلے دوارا
د دې یو کال عمر پکار دی او ګډم د کال هو ګډ کتم رقټو چې شپګو میاشتو نه اوړي دللې سرب دومره دې چې د کال ګډو کې پرېد دا وې سره یو شان ښکاری نو د ته قرباني جایز ده شپګو میاشتو نه اوړي دللې او سرب والی کې د کال عمر ښکاری نو کله کال نه دې نو هم بيږي دې د عمر اندازه شولا او دے سارو کی بیماریاں نموی نو لگ بیستر گو تو گو رے چے نظر کے فرق خونہ دے کہ نظر نو اڑوندو نو پڑوند باندے با اونشی او کہ پخ پخ گوڑ دے نو بیان پی نگی گی روغ ساروی دے واغش قربانے دا پارا او گاڑی کی رخی جولو چے دا گاڑی نراکوشو درزے و پڑخ بیمان تشوا نو اس چے دے دا اخپا لگئی نا او پا دریخ پہ او پا ٹوکون روانی نو پا دا قربانی نکی دا بدل کوسا نو گوڑوالی تے او گورا سترگو تے او گورا او که غوا دا میخ دا نو دری تیری نو که تے شلو گوڑو بیکارو نو که یو خراب دی نو قربانی پی گیگی که دویم هم خراب دی نو بیا پی نگیگی تقوی میخی سلور تی دی دو خراب دی دو سم دی نو چه دو خراب دی دو سم دی نو پا دن نگیگی دا گڑی دا چیلی دو تی دی یو سم دی یو خراب دی نگیگی پی دوار سم پا گالی او تکی دلی نر حیوان پا دا قربانی گیگی گڑ چیلے سخے وغیرہ ٹکے دلے دے نہ پدے ٹکے دلی قربانی کیے گی بلکہ دا ٹکے دلی ساروی قربانی بہتر دا نہ دے وقت ترسکون دا ٹکے دو نہ پس دے وقت کے ترسکون والے راضی نو عیب با حیوان کے گورے کہ عیب پکی بھی نو بیا قربانی پن کیے گی پا شریکانو که بم عیب گوره چه میخه پا وو کسا مغشت را نو یو کس که عیب ده نو چه آغه که عیب ده نو ده ده نور قربانی بمونشی پا شریکانو که عیب سنگه ده یو شریک ده سره چه آغه طول پیسه حرامی دی دقا پا که عیب ده طول پیسه حرامی دی نو ده ده یو کس قربانی اللہ نقبلی نو دا شپک بزرگان چی دی نو دا دیدم قبول نشده شپک بزرگان دی او دا یو پک حرام والا دی هر سڑی پزان پیگی چی زمان پیسی حلالی دی کارا پیگی نو چی چا تزان معلومی اگر زان لگر چیلی والی اللہ دی که پا نور خو بے اثر نو برزی گنا دا یو عیب شو او یو بنده دی چی دا آقا عقیده دا مسلمانه نا خلاف دا زان تا خو مسلمان وی او تا سر پا جمع کی منظم کی و عقیده دا مسلمانانو نا دا سنور سا عقیده دا دی زان تا مسلمان وی نو دا نور مرگری دیو بوری چی دیده زان سر نشانی دی دا دویم عیب شو او بل عیب دا چی یو بنده وی پیسی نیشتا زخو قریبی ما خود دے کلی دا ننگ و دا شرم نیکو بیا با خلقوی چی دے فلانی دا گورا وسا پوری کولو اس نکی قربانی دا پا دے سڑی کے عیب پیدا شو کی گی را باندے نا دا کلی دا ننگ و شرم نیکو دے کدا اللہ رضا رالا نا دے دا ثواب تما نکی دے وی چی دا خلقوی چی ولی و نکرلا دا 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 ایسی سواب و نشو نو دا غنور و بزرگان هم بسر سواب و نشو دا خود ایریا کاره دا بارا کئی او بل دا چی بل بند یو شریک دا سیده چا گوی زما دا وخ نیت دی دا قربانه نیت نه دا وخ نیت می دی سو ضرورت دی غیر پارا وخ نگ نو دا دا نیت دا سواب ندی نو دا دا سواب و نشو دا دا نور و بسر و نشو نو عیبون تبا لگ خیال کول غواری حیوان که دیم عیب نوی او دا قربانه چه کم شریکان دی نو دوی که دیم عیب نوی قربانی بروشی
او کده یو کور بندیان دی خوراک سکاک یو زی دی نو دا دوی دا غوخ دا طول و دا تقسیم ضرورت نشتا یو کور کی رونه دی مور پلار دی او پا شریک بانده یو ساروی الان که نو دا دی پا خپل منز که اغا او دیری جوڑو لی او بیاستر که پتی که او دا دا چا او دا دا چا دی تاجت نیشت ره بس غند خوخ یو دی تواد سنباله که چه سمره خوره اخرو چه سمره خیرات که خیراته که او کدا دا پردی پردی کور شریکان دی نو غوخ با پا طول تلیلی کیگی و تقسیم بکیگی یو عیسیٰ کے کمی و بلکہ زیادے ناجائز دے گناہ دا کہ یو کس لگا زیادہ خواہ واغشتا و بل کم واغشتا دا سود دے پا دیر وزر خودے دے سود دا بچکا دا خود دا پا خنر رستا نو پا طول باندے بوی او دا سر پا کے جب مادر او مازغ مادر او خپے مادر او دا دا سر خپے او مازغ او غیر دا نا غواړی چې ما لخ پیرا نخ پی با ولور که پا بدل بطینا وقا والی پا طول و شریکانو بی تقسیم کی بیادا شی کی دیشی چیو کسو اخ پیرا که تیک دخ پیوالا پا بدل با وقا والی اخ وقا پا طول و شریکانو بانی تقسیم شی مازغم اخ وقتی را که جبم اخ وقا را والا دا سرا خدا دی پا بدل با نور وقا والی دا حصے با مساوی بھی نو ار بندتا چی خپل حصہ میں لوشو نو مستحب بیادانا چی دیکھ درے ما حصہ دا اللہ پا نمبا نورکا دو اسی استاشوی او کئیو بندہ کورنے درانا دا گن خلق دی او دا قربانے دا اسی دا سے کمر چیلے دا دوی کی خیر دے ٹوڑے دے پا خپلو گری جالے دے نورکی او قربانی چیشی نو خلق خپل خپلوان او گوانڈیانو کرا وخلی گی چه کم بندہ قربانی نده کرده غریب ده لگ پاغ دیر خیالو ساتا غل دیر ورکا او دینور لخو اسی یاداش که لیگی ناوی خپلم قربانی کرده خپلم وکرده تام ولو غل خیر ده او بوٹه کما وچه دا کم غریب ده او نیده کرده غل لگ زیادا کچھ اکثر دا دے غریب مہمان بیا گن ہوئی نو دا ڈیر ضرورت تے دل ڈیر اور کا نو ہر طرف تا خیال کول پکار دی کہ پیوج ہے کہ عیب راگے نو دا عیب پا بیا دا ثواب کمے یا محروم دیا راونی او دا ار تا دے میاشت دا دل حجی کیڑوں بیش پا شورو شوا نو ترنہ ہمیں پورے روجہ ار روز بہتر ادا ہر روز بہتر ادا خدا عرفے روجہ دا دے دا دو کالو گناہو نا ماف کی یو دا تیر شوے کال او دا راتلن کی کال ماف کی دل دا مطلب چا اللہ بے دا گناہ دا کرو نا بچ کی گناہ بنا کئی او دا زر روجہ سواب پا یو دا عرفے روجہ باندے دے دا زر روجہ سواب پیوہ روجہ باندے دے دا عرفے پر روز باندے دا سہر با تکبیرو نا شروع کی گی امام بم وئی او مقتدیان بیم وئی او کچازان لمنس کن آغا بیم وئی او کپجم چا او کن آغا بیم وئی او تکبیر یو زلی واجب دے درے درے زلنا یو زلی واجب دے کوئی که زنانا منزو کن آغی بم تکبیرو نوئی چلو تخور واری با سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين